سلامونه سلام افغانستان خره غلاس او هرکلې د کابل پزړکی جانس پزړپوري خواګه او پزړپوري خواړه دلته نو ډیر پزړپوري چای او پزړپوري شوده یعنی هم دته ملاویږي پزړپوري خواړه شته دي د دې خاصه ویډیو تاسو جوړوم او ګورې خوند ترې واخلئ ملتیامو Thank you.
Subscribe, como dice Hankega, que es un que ya será que a la